د پېښور ګورنمنت شهید حسنین شریف هایر سیکنډري سکول نمبر 1 طالب علمانو د پلاستیک بوتلو او نور استعمال شوی سیزونو نه خوندورې فن پارې تیاری کړي او یو آرټ ګیلری ته جوړ کړي کوم چې د صبح نور سرکاري سکولونو لپاره د یو رول ماډل حیثیت لري. د دغه ګیلری پاړه ګورو د محمد ارشاد خان دا رپورټ. پلاستیک بوتلو، ټیشو پیپر، ډیسپوزیبل ګلاسونو او عام کاغذ نه جوړ شوی خوندوري فن پاری او د ډول سنگار نور سیزونه جوړ کړی دی د ګورنمنت شهید حسنین شریف هایر سیکنډري سکول نمبر 1 طالب علمانو. هغه هم ډیره په کمه خرچا د طالب علمانو فن فارو لپاره سکول کې یو حال مختص کړی شوی چې ورته آرټ ګیلری ویل کیږي. دا آرٹ گیلری چې کومه دا موږ جوړ کړی د فرست ټایم کې پی کې کې تقریبا د بل سکول کې به تاسو ته ګورنمنت سکول کې باندې ملایويږي. دلته کې دا فرست ټایم موږ دا کړه دي کې دا سیزن چې جوړ شوی دا ټول لکان په خپل لاس جوړ کړی دي. ټول د خپل کریشن دی او بل دا چل چې دي کې ټول یوز لیس سیزن استعمال شوی دي. طالب علمانو په خپل فن پارو کې د گلګت بلتستان، آزاد کشمیر، قبایلی علاقو او سلور واړو صوبو د ثقافت داسې خوندور عکاسي کړي چې لوی لوی هنرمندان ورته حیران پاتې شي. طالب علمان وایي چې د پلاستیک بوتلې، غتی او نور استعمال شوو سیزنو په کار راوستلو سره نه یوازې ماحولیاتي آلودګۍ کې کمی راتلی شي بلکې په ډیره کمه خرچه ځله رخکون کې فن پاری هم جوړېدلی شي. پانوس چې دی دا ما جوړ کړی دی په دې باندې 200 روپۍ خرچه دا سراجي لکه دا ما ډسپوزیبل ګلاسونو نه جوړ کړی دی او دا سټیپلر سره یو ځای کو منګه او ډسپوزیبل ګلاسونو چې کوم دی هغه منګه سټیپلر کو هغه کې بیا منګه کم چینا بلبس چې دی دا بازاري دغه پکې ولګو. ما دا پانوس جوړ کړی دی او دا پانوس باندې ټوټل 40-50 روپے خرچہ راغلی دا او دا شیزونه استعمال اول چیو دل استعمال چې خلګې لړه کی نو دا لړه کول نه دی په کار دینه گنج جوړ شي. مونږ دا ډیسپوزیبل ګلاسونه نه چمچ او غیره دینه دا کارامن شیزونه جوړ کړی دي یعنی دا چې څوک استعمال کی بیا لړه کی هغه نه ګندګي جوړی کی ماحول هم خرابېږي او دا هغه نه چې دوباره مطلب خو کار شیزونه دی جوړی دی شي. د سکول استاد او د ګیلری انچارج حبیب ګل وینا ده کچری حکومت د دوی سرپرستی وکړي نو دغه فن پاری دوی په ملکی کچ نمایشونو او مقابلو کې هم وړاندې کولای شي چې ورسره به د سرکاري سکولونو یو ښه تصویر مخې ته راشي. د کیمرمن فیضان علی سره محمد ارشاد، مشرق ټی وی، پېښور.